شاعر او فرهنگي شخصيت خغلي دكتور نور احمد خالدي د افغانستان مردم تاريخ او سياسات په نوم یو ارزښتناک اثر لیکلی چې پروسه کال چاپ او خپور شوی دی. د افغانستان مردم تاریخ او سیاست د کتاب د خپرېدا په افغانستان کې دننه او له هېواده بهر د افغانانو په فرهنګي او علمي کړیو کې پراخ بحثونه راخپړولي دي. موږ د ښاغلي ډاکټر خالدي د یاد اثر د ارزولو او یادولو په نعمت لیکوال، شاعر او د سیاست او فرهنګ په برخه کې د نظر خاوند د بهر میشتو افغانانو د پیوستون شورا د رهبری کمیټې غړی ښاغلي عبدالهادي هادي ته بلنه ورکړې چې خپل ارزونې له موږ سره شریکې. چې له نیکه مرغه هغوی زموږ بلنه منلې او نن زموږ سره دی. ښاغلي عبدالهادي هادي، ډېره زیاته مننه چې زموږ بلنه مو ومنله او نن موږ سره یاست. کور مودم زموږ په خدمت کې. مننه هادي صاحب، که تاسو لطف وکړئ او د دې اثر په باب ټول ناول موږ ته بعض معلومات راکړئ چې دا څه ډول یو اثر دی او څرنګه مسایل در رانغاړي. ډېره مننه. افغانستان مردم تاریخ و سیاست، ډاکټر صاحب خالدي د وروستیو کلونو د پراخ مطالعاتو، څېړنو او راسپړنو یوه ټولګه ده چې مخکې له دې چې د کتاب په بڼه چاپ شي، څپرکی په بهر کې د خپرېدونکو افغاني رسنیو لخوا نه وخت نا وخت چاپ شوی ده. او همدې اثر د ډاکټر نور خالدي نوم د شلمې پیړۍ د وروستۍ لسیزې په مطرحو لیکوالانو کې ځای کړی ده. ډاکټر صاحب د همدې کتاب د محتویاتو، د همدې کتاب د لیکنې مقالو یا مقالو د خپرولو په اساس باندې د یو له هغو لیکوالانو په توګه شهرت پیدا کړ چې نوې مسایل یې رایه کوي، هم د تاریخ پارسه کې، هم د وګړ پېژندنې پارسه کې، او هم د افغانستان د جغرافیې په مورد باندې. هغه پټ مسایل چې پاتې دي تر اوسه پورې نه دي راسپړل شوي هغه راسپړي. دا کتاب اتلسو څپرکو کې چاپ شوی ده، نږدې 1500 صفحې لري. پروسه په افغانستان کې چاپ شوی ده او عمده مسایل چې پکې رانغاړل شوي دي چې هغه د افغانستان اصلي جغرافیه ده چې متاسفانه په هغه حالت باندې نه ده پاتې چې څنګه وه. د افغانستان وګړپېژندنه ده، افغانستان کې د ملت جوړونې د بهیر څرنګوالی ده، افغانستان د بزکشي د ګډې په توګه راسپړل شوی ده چې څنګه د حریصو ګاونډیانو د فرهنګي علاوه له دې نه چې په نورو برخو کې یرغل شوی ده، څنګه له ایراني ناشنالیزم سره له فرهنګي برید سره د ګاونډیانو مخ ده. او دا هغه مسایل دي چې دا کتاب یې بحث برانګیزه کړی ده د افغانانو په کلتوري او فرهنګي کړیو کې، هم د هېواد دننه، هم د هېواد له هېواده بهر. دې کتاب بله ځانګړنه چې دا کتاب یې ځانګړی کړی ده نسبت نورو ورته اثارو ته، هغه دا ده چې ډاکټر صاحب په بهر کې د میشتېدا او پراخو ریفرنسونو او منابعو ته د لاسرسي له امله د په هغو ماخذونو او ریفرنسونو باندې اتکا کړې ده چې د افغانستان نور مطرح مارخین یا د افغانستان د په باب باندې د مسایلو د څېړونکو لاسرسی هغو ته نشته. ځینې داسې ماخذونه او ریفرنسونه په دې کتاب کې کارول شوي دي چې هغو ته تر خالدي صاحب د مخه ډېرو کمو افغاني مورخینو او افغاني څېړونکو لاسرسی درلودلی دی، او متاسفانه که لاسرسی هم درلودلی له غرضه ډک که اخیستنه ترې کړي دي. ډاکټر صاحب د کتاب ارزښت په دې کې ده چې دی د هر څه چې په دې کتاب کې څېړي، هر څه چې راسپړي، هر څه چې رانغاړي، هغه د افغانستان ملي ګټو ته، ملي ارزښتونو ته د ارجحیت ورکولو له عینکو نه ګوري، او له همدې زاویې نه یې څېړي چې دې کتاب ارزښت او د ډاکټر صاحب د کار ارزښت یې زیات کړی ده.
البته دا کار ځینې خطرونه هم درلودل، او یو له هغو خطرونو نه دا ده چې یو شمېر ظاهرا فرهنګي کړیو چې عمدتاً په سیاسي کړیو ملاتړ له ځان سره لري، د هغو مخالفتونه یې لپاره ولیدل دي چې په همدې حساب باندې د دې کتاب هغومره چې لاستوال مینهوال ډېر دي، هغومره یې مخالفینو ته په شمېر هم زیات ده. او عمدتاً مخالفین هغه څوک دي چې هغوی د متاسفانه د افغانستان د قضایاو په باب باندې، د افغانستان د تاریخ په باب باندې، د افغانستان د تاریخ د ځینو ټول منلیو مواردو په باب باندې چې هغه یې ټول لخوا منل شوي وو، مګر دوی کوشش کوي چې هغه متنازعه وکړي. دغه کړۍ له دې کتاب له محتویاتو سره عمدتاً مخالفت کوي، او دې کتاب ته نیکمرغي داده چې دې مخالفتونو شهرت هم زیات ورکړی ده، شهرت ورکولو کې هم مرسته ورسره کړې ده. ډېره مننه ښاغلی عادي صاحب. د افغانستان د تاریخ په باب خو بلا ډېر کتابونه لیکل شوي، تاسو کولی شئ چې لطف وکړئ موږ ته ووایئ چې په دې کتاب کې داسې څه ځانګړتیاوې لري چې دا کتاب یو جدا اثر، یو تاثیر ګذار اثر معرفي کړی؟ متاسفانه په ډېرو مواردو کې د افغانستان تاریخ د بهرنیانو لخوا لیکل شوی ده، یا د حکومتي کړیو د فرمایش په اساس باندې لیکل شوی ده، چې هغه عمده نظر دا ده چې له غرض و مرضه خالي نه وي داسې تاریخونه. د ډاکټر صاحب خالدي د اثر ځانګړنه دا ده چې دا سړی نه په حکومتونو پورې مربوط سړی ده، نه په سیاسي جریانونو پورې مربوط سړی ده، فقط یو علمي قدر ده چې مستقل څېړنې کړې دي د افغانستان سره د مینې په اساس باندې، د افغانستان له تاریخ سره د مینې په اساس باندې د بېغرضه څېړنې کړې دي. او بل ځانګړتیا یې دا ده چې افغانستان مردم تاریخ و سیاست یو ځانګړی او د پام وړ صراحت لري. هغه صراحت چې متاسفانه په نورو تاریخونو کې نشته، یعنی ډاکټر صاحب داسې نه دي کړي چې منابعو باندې له منابعو نه اخیستنې کړي او یو اوږده مقدمې بیا په اشیا کې یو خبره کړي. ډاکټر صاحب هغه څه چې د افغانستان منافع ایجابوي، د تاریخ هغه ګوښې چې باید په صراحت باندې وویل شي، او نور مورخین دې لپاره چې دا مسائل دښمنزادي، یعنی دښمن جوړوونکي دي، یا دې لپاره چې دوی کار متنازع کوي، دوی سره مخالفتونه ایجادي کړي، د هغو یو څه محافظهکاري یې کړې ده. ډاکټر صاحب په صراحت هغه خبرې چې د افغانستان په ګټه دي، هغه خبرې چې د افغانستان د ارزښتونو د بقا او د افغانستان کې د ملت جوړونې د ملي پروسې په ګټه ورته ښکاره شوي دي، په هغو مواردو کې مشخصې سرې موضعګیري نه لري. ډاکټر صاحب دې پروا هم نه ده کړې، سړی د کتاب له مت نه ګوري، دې پروا هم نه ده کړې چې دا کتاب به دته خطرونه ایجاد کړي، دته به مخالفتونه ایجاد کړي، یا په علمي کړیو کې، یا په د ځینو لخوا نه به ګواښونه رامنځته کړي دې کتاب د پراوي د هغه لپاره. بله خبره د دې کتاب د چې دا کتاب ځانګړی کړی ده، او دې کتاب لیکلو ضرورت یې ایجاد کړی ده، هغه دا ده چې ډاکټر صاحب ځینو داسې منابعو ته لاسرسي پیدا کړې ده چې هغه د افغانستان د څېړندویو کړیو، د افغانستان د محققینو، د افغانستان د تاریخ د لیکوالو لاسرسی هغه ته محدود ده. تاسې پوهیږئ چې افغانان، افغاني منورین، افغاني لیکوالان، افغاني محققین حتی د سفر محدودیتونه هم لري، دوی نشي کولی چې ځینو منابعو ته، ماخذونو ته د خپلو پروژو د تکمیل لپاره ځان ور ورسوي. ډاکټر صاحب چون تیار بهر میشتو، دې منابعو ته یې لاسرسی درلوده، او د اسنادو، د تاریخي اسنادو یو پراخ مخزن دوی په واک کې وو، هغو منابعو نه یې ډېره صادقانه، ډېره بېطرفانه او ډېره علمي استفاده کړې ده. علمي په دې معنی چې دا کتاب داسې نه ده لیکل شوی لکه ځینې خلک چې اوس خپلې خاطرات لیکي، خپل د خپل فکر او د خپلو کاري تجربو په اساس باندې تاریخ یو برخه رانغاړي.
یعنی ډاکټر صاحب دسې نه دي کړي چې دا کتاب یې داسې لیکلی لکه دا ځینې افغاني منورین یا ټکنوکراتان یا دولتي اراکین چې اوس خپل خاطرات لیکي او د تاریخ یو معینه برخه یا معینه مرحله پکې راغاړي دی خپلو تجاربو او خپلو یادښتونو په اساس باندې. ډاکټر صاحب اعتکاف خپلو یادښتونو نه ده، ډاکټر صاحب اعتکاف تاریخي ریفرنسونو ده، په منل شوو منابعو ده، په راجستر شوو منابعو ده. هغه منابع او هغه ماخذونه چې ډاکټر صاحب دې کتاب کې استفاده ترې کړې هغه ټولو لپاره د لاسرسي وړ دي. په نننۍ زمانې کې چې انټرنیټ موجود ده او یعنی هغه منابع چې تر اوسه پورې انټرنیټ ته نه دي داخل شوي هغه هم د آرشیفونو کې موجود دي، یعنی ښکاره منابع دي، د اعتبار وړ منابع دي، په علمي لحاظ منل شوي منابع دي. دغه خبرو ډاکټر صاحب کتاب ته ځانګړتیا ورکړې ده او د دې ضرورت یې ایجاد کړی دی چې دغسې یو اثر باید ولیکل شي. پدې سبب دا چې ولې د افغانانو په ځینو فرهنګي کړیو کې د دې کتاب سره ډېر سخت مخالفت موجود دی او ډېر یعنی ډېر دوستان دي چې دا کتاب نه مني، ستاسو نظر پرې اړه څه دی؟ راځي دا سوال داسې مطرح کړو چې ولې ځینې کړۍ له دې کتاب سره مخالفت کوي. دا به ناانصافي که سړی ووایي چې یو شمېر افغانان، دا یو شمېر افغانان نه دي، ځینې هغه کړۍ چې یا د ګاونډیو د هغو استخباراتي کړیو د تاثیر لاندې دي چې هغه د افغانستان ملي وحدت، د افغانستان ارضي تمامیت، د افغانستان قومي جوړښت، د افغانستان سیاسي د سیاسي نظام بقا او قوام نسی منلی، نه غواړي خپل اهداف پکې لري. د هغو لپاره دوی له لویه سره دا له اوسه نه ده، دا له نسمې پیړۍ له اوایل نه راشروع ده. دوی عمدن داسې پروژې مطرح کوي او د یو شمېر د هغو خلکو له خوا نه چې ظاهراً فرهنګي مختیاوې لري، فرهنګي اشتغالونه لري، د هغو له خوا نه دې ته لمنې وهي چې د افغانستان د تاریخ ځینې برخې مخشوشې کړي یا یې متنازعه وښیي، هغه برخې چې منل شوې برخې دي هغه متنازعه کړي، لکه د افغانستان نوم، د افغانستان ارضي تمامیت، د افغانستان قومي جوړښت، خلک چې ملي هویت، د افغانستان ملي ارزښتونه، د افغانستان ملي ترمینالوژي، د افغانستان حتی سیاسي نظامونه، قیام و قوام، له دې سره مخالفتونه یا مخالفتونه او یا حداقل خپل اهداف لري بارکه خپل معیان پلان سوي اهداف لري. دوی پروژې طرحه کوي چې ځینې د مسایل متنازعه کړي. نو په دې کتاب کې له نیکه مرغه ډاکټر صاحب خالدي هغه هر څه چې د افغانستان د ملي ارزښتونو په حساب او د ملي منافعو له عینکو د ورته کتلې او ښه ورته ښکاره شوي هغه یې په صراحت مطرح کړي دي. طبیعي ده چې د یو شمېر کړیو چې هغوی غواړي چې عمدن ځینې روښانه شوي او روښانه منل شوي تاریخي فاکتونه او تاریخي حقایق متنازعه وکړي، هغو د دې کتاب په مقابل کې، د کتاب د محتوا په مقابل کې، د منځپانګې په مقابل کې، بدون له دې نه چې علمي دلایل وړاندې، ما تر اوسه پورې متاسفانه هېڅ داسې لیکنه یې د کتاب په مقابل کې نه ده لیکلې چې علمي اساس باندې، د علمي میتودونو په رڼا کې د کتاب محتوا رد کړي. ښاغلی عدید، ځینو دوستانو پوښتنه دا وه چې جناب خالدي دا کتاب څنګه صرف په یوه ژبه لیکلی او هغه دوستان چې دری نه شي لوستلی او هیله لري چې دا کتاب ولولي هغو په دې اړه خواهش کړی و چې یعنی دا پوښتنه تاسو نه وشي چې ولې دې صرف په یوه ژبه دا کتاب لیکلی؟ ښه به دا وه چې که دا کتاب په دواړو ژبو لیکل شوی وای، دې ضرورت موجود چې دا کتاب په دواړو ژبو لیکل شوی وای او دواړو ژبو هغه خلک چې په دواړو ژبو خبرې کوي، دواړه د افغانستان ملي ژبې دي، پښتو او دري، دواړو یو شان استفاده ترې کولی شوی. اما دلته دا کار همدي شوی دی، د ډاکټر صاحب مخاطبین د افغانستان د ژبې لوستوال دي، دې لپاره چې عمدتاً په دې کتاب کې هغو مسایل سپارل شوي دي، ارزول شوي دي او څېړنې په باندې شوي دي چې هغه دغه کړۍ چې ما مخکې یادې کړلې، مغرضې کړۍ، دوی غوښتي دي چې زموږ دري ژبو هېوادوالو ته، هغوی چې په پښتو باندې نه پوهېږي، پښتو
اثر تر لاسرسی نه لري یا اصلي من تاريخي منابع او تر ماخذونه سي دي غوته لاسرسی نه لري غوته دا وخي چې حقیقت د تاريخ چی شه ده د افغانستان د مسایلو حقیقت چی شه ده د افغانستان د تاريخ حقیقت چی شه ده هغه غوخه تر برخه چې زمو خلکو وخت دي چې هغه په بل باندې وخي وخت دي چې دوی خپل زبا باندې خبرته ده کې کړي خو ډاکټر صاحب خالدي خپل پښتون د پښتو ژبه ده شهرت د دې ژبې د کوال په نام باندې پیدا کړی ده او دې کتاب ارزښت هم په دې کې ده چې دا کتاب یو لا ارزښتونه دا ده چې په دې ژبه لیکل شوی ده موږ البته د کتاب په پښتو ژباړه باندې کار روان ده کېدای شي چې زر دا کتاب په پښتو ژبه باندې خپور شي قادر منو لیدونکو د دې یوني مرکه همدونه و ډیره مننه چې د مرکه تر پایه پورې موږ سره وي تر بریونی پورې مو په لوی او مهربانه خدای سپارم.